خبره واوره څنګه یې ظالمه پنشمنت ورکه ورکه بي نن خو دې پړپوس صحیح دی کنه پرپوس میسه پرپوس خبري ما کا په ویډیو کاني جوړه خلک ولی پرون هم ټول ولی خلکو پرپوس ویډیو میسه کاني کار جوړه پوس څنګه کړه ټولی فاریو کې چلے گی مانا مانا دا سلام علیکم سلام اے شیشا ما وټه ته کوي پته ده شیشا وټه ستا کوي پرپوس کا دخه شیشا وټه کوي سلام علیکم سلام ټول ته سلام شیشا ټکاوې زړه لایب شیر کې شیشا وټکاوې شیشا ټکاوې درا دروست کې ټکاوې سلام علیکم پرپوس می کار نه کوي څنګه کار نه کوي اوس صحیح شوی دا ډاکټر لته لیوا مننه وعلیکم سلام بادام بادام ګولا ای بادام ګول نه رسې السلام علیکم ګلباغه مننه زړګا ډبل کوي اله کشپا ګولونه د نغواړي ټرک د نغواړي ګل په دې باندې شپا ګولان او شپا د جوړې د نغوالم دی لږ کی او وشي دا شپا ورکو نه ولي ولا نه په سالا ولي ولي په زور ولي شپا مننه زړه سلام علیکم مننه سلام علیکم ما ته ډبل کوم ډبل کې چا څوک پینځه سره وته پورا کوي په پرنيشټنز ما کار ده وته سي وته پورا کوي شوي بدار چیلنج ډبل کې ولا یان کا ډبل کې یو یو ګول چې پانیشمنت پی کې د شاو ډبل کې کار توا ته جوړي گا غو ګور اسکور څومره تیز دي غار کې کولاړا یو ګور په پرې راځي هم د سیم نه تک ایس کریم پانیشمنت پی کې د پانیشمنت مانا نظر گا زار کې کولاړه گیمې می رات کوراله مړی داسې و خراله شکیلا دی تا کوم دی ما دی تا کې تورګ چې زتا توت تکم ګیټ اوټ ستاسو د دې ګروپ نزما سي نه پرات ده ګیټ اوټ وزا تا ز ډېر وخت نه ګورم ته ما دی لا دی تا کوم دی نه دی چې تا کوم دی وسو خو له نه می ګاډي وړي او باسې تر اس ده خزانه پنیشمنت پی کې نه پنیشمنت مننه سلام دي تا کوم دي د ساسان دي تا کوون دي تاسو خو ما سم ادا ما ویډیو راونی ولا په شرمون عمر علاوه شرم ول پنیشمنت پی کې د پنیشمنت پکې را کو چې دا مرګري ورګه وګاټي په 5000 به بزتا ته پنیشمنت وخه اے آسان پنیش پر آکاشا نذیرا آسان در کوم کنه ورګه اے ڈبل ٹیپ ہو گیا جار لگا دبا ڈبل ٹیپ نہ کہو یا 1200 کا سان ڈبل ٹیپ مننا السلام علیکم سلام واو تارک تکو ساما کی نہ مارے خدای دے کا کا ہوئی غلائی سا مردالا غلائی سا وہی دا قرآن زی پکی چیڑی دا خالا ما خو د دې سړی आवाज ما خو خدای خدای مخه کا خا اے پنیشمنت پی کې دا دلته خلک پارٹی پر دي او کنه وران زه په کچړي به دلته دا خلک پارٹی بازه نه کوي اوس په وی پټای کې الحمدلله لاست سیکنډ دی لاست لا مې په الحال پارٹی نشته او کا پارٹی مې هم نه خیم چاته یا جار مننه السلام علیکم سلام ماړه دا کرشمن د سر وکړه څنګه کرشمن دی اورنج هي شیشا وټکوي خالی شیشا وټکوي شیشا وټکوي شیشا په تو په ولا دلته مونږ وټکوي تر دې شي خدای والای غلې سم مرداري خبرې ما کاوه چې مرداري خبرې کومه اے شیشا وټه کوي مانا نه دوا زره وتا پورا کای دوا زره ک بینز زره وتا پورا کای شیشا وټه کوي ټیپ ټیپ کوي سر کوي سر کوي چې سوک ټیپ ټیپ کی کنا ز فالو کوما سنځلی ماشاءالله مانا نه او مانا ما
માશાલ્લાહ ના કરે તું શીશો માં ટકવાય ઝડકો ગાંઠ વાડે કરે ભાઈ બાર ये माफ पाल वारो पार जिश्कारी दी इस ना खबर हम ना था ये इंसान जो बच्चों दिया वही सही करना हाँ होगा जिश्कारी इस खबर हम ना था इंसान कोई कटकवाई नहीं सी કાર એને કના સાડી ટોલ બદન રપાઈ બોઈ ખુદાઈ વાલા હે ગાર કરે કે ચૂપ સા શરમીએ નથી ખબર કયા સરા ચંગા ખબર ઇસ મંગ દિલ તો ખબર ઇ નહુ જી બદન હમ ટોલ રાચવનીઓ માનના સલામ અલેકુમ یالا کا سترہ گولو نہ بگی ولائی پر نشٹن پہ تلا سا کم خطا سو پنزر برا وہ کٹائی کانا اے پی پنشمنٹ تا پنشمنٹ مانا نا ڈابا لے کا یالا کا یو یو گول یو یو گول بنے زڑکا تا صحیح گفٹر کار دا صحیح سڑے مانا نا ستا سو مانا نا یو جہاں تو لان دا منم گاڑ واٹ پہ میں بہو کی دوش بولے سبتلے مال خوخ مال دے غلی سا چیشی مال دے تو مال خدا دے سے کمی سے کمی بچہ مال سے اے مال جمع پنشمنٹ پور بھی مال کہتا تا سی داس پا دا کی بلے خبر ہی لی کوئی اب تا سی داس پا کی خبر ہی بلی لی کوئی ہاں پنشمنٹ بھی کہتا زار باقی کمی خبر نه نه دو الله چې دا او شم خدي چې خبرې لګي سره ته څه وي دې ګارې کې دا خو واره کړه مکه مکه دا شنو ته دې خکا لهب نه پاتم ګوره بار ګوزم چپ سا نو ته شا چپ شا زه په خپل چپ کې نه استای چې مو زه ټول خوځېږم بس ګډ واټ شو پنیشمنت پی کې دا پنیشمنت پی کې مانا نه زړګا پینځه سره وته پورا کای پینځه سره پورا کای چې دای پانی شو کې اے چې څو ګټ سپورټو کې کنه بیا یې فالو کوو مې زړه کاویا یو پانی شورته جوړ کای کنه خپکه سم بیا لته ما که تا چې ټوخه پکې هغه د خدای کور او سارا وران کی بس سامرا کاګه کنا سامرا کاګه کاک د خدای کرب سامرا کاګه نو ولې سارا سمونه کاګه مړه کې سما مړه کې سم سي ساونه کاګه نو رخلا تا ورو رخلا ما کا نو د خدای د سر کا کلای به وې سي ساونه کاګه بیا مړه کې سما ساده سی مرا گاگا کرا ولتا ده دینو رو خال کنه ساو باسی چو وی سنزلی ماشالا دیر شایستی منانا خوشحال سی تپل ٹیپ کوئی دلا بندگانو دلا اپشیر کئی لائف شیئر کیا سر کوئی سلام علیکم سلام سعیدہ سعیدہ ما تم پتا دا خو بخار کئیم دلتا کانا خوالا رانا ہوں با ما خود سنو دیو تا باسی One tap tap, okay.